Bismillahirrahmanirrahim. Mələkər څنګه یو ښه وي امید کوم تاسو به خیریت سوی ملګرو څنګه چې تاسو هم په نورو ویډیوګانو کې چې درود شریف ډېر مطلب ما خپل ویډیوګانې پوسټ کړي درود شریف باره کې او د سورګا باره کې نننۍ ویډیو انشاءالله د جمعې د فضیلت باره کې تاسو چې دغه کړه پوسټ کړه تاسو به زما پهلنۍ پوسټ کتلی وي نو امید کوم چې تاسو به په دې باندې پوه شئ چې درود شریف څومره دغه مطلب غټ فضیلت دی نو ګوره درود شریف چې دوه قسمه دی یو خو دی چې روزانه یې موږ مطلب په لمونځ کې مو چې عام طور په اتحیات کې چې ووایو که نه نو هغې نه بعد کوم ته سل ځله هغه درود شریف دی نو د هغې چې دی ډېر مطلب ثواب پکې دی نو سړی چې یو ځل هغه درود شریف ووایي نو الله تعالی په هغې باندې لس رحمتونه د هغې نازل کوي او د هغې لس درجې پړاوی نو دغه شانتې ما د جمعې د لمونځ هغه درود شریف چې دی تاسو ته لا نه دی ویلی او دا کې مې خالي یو پوسټر پوسټ کړی و نو زه داسې اوس داسې وایم لکه چې د جمعې په ورځ باندې د مازدیګر لمونځ نه بعد چې لکه تاسو په خپل ځای باندې ناست د خپل ځای نه پاڅېدل نه پیله دا درود شریف تاسو اتیا ځله ووایي انشاءالله الله تبارک وتعالی دا په خپله چې دا حدیث هم د ښکلی دی مطلب پکې دا کې ډېر د سوته کتابونو کې فضیلت راغلی دی نو آیا هغه درود شریف چې دی کوم یو دی چې تاسو شیر کوم درود شریف دا یو دی اللهم صل علی محمد النبی الامی وعلى آله وسلم تسلیما دا یو درود شریف تاسو چې مازدیګر لمونځ نه بعد د دعا نه بعد مطلب خپل ځای نه پاڅېدل نه پیله دا درود شریف تاسو اتیا ځله وویلو او نو اتیا کاله ګناه معاف کېږي دا غوړې دروغ نه دي او نه په مذاق ورننې درود شریف غوړې ډېر غټ فضیلت دی عام درود شریف تاسو یو ځله ووهئ د هغې ډېر تاسو ته فایده میلاویږي دا خو بیا خاص د جمعې د ورځې درود شریف دی او سورة الکهف خو عام دی او هر څوک داسې دغه کوي نو دا درود شریف چې تاسو مازدیګر لمونځ نه بعد اتیا ځله ووهئ نو اتیا کاله ګناهونه دې معاف کېږي بیا د اتیا کاله عبادت لیکل کېږي په عملنامه کې دا څومره غټه خبره ده او بیا د هغې نه غټه خبره دا چې تاسو د حدیث راولئ بل کس یې شیر کړئ په دې کې چې دی تاسو په دې ثواب کې تحقیق شامل کېږئ ما تاسو ته ورسوله تاسو یې بل ته ورسوئ دا یو دغه دی کار دی څنګه چې اوس موږ ته دا میلاو شو موږ یې تاسو ته خو تاسو یې بل له ورکړئ بل له ورکړئ دغه شان دا چې داسې روان شي په دې کې موږ ته نور الله تبارک تعالی دې کې اجر راکړي پوه شولې دا کوئی دغه خبره نه ده دنیایي خبره نه ده دا ټول د آخرت کار دی د آخرت ګټه ده ملګرو به تاسو له دا په دې ګټه کې ځان شامل کړو انشاءالله تاسو هم په دې کې کامیابېږئ ضرور خو دا ویډیو خوښه شوې د نور ملګرو سره شیر کړئ ریکویسټ نه کوم شکریہ